السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن دمي ولا سما د سلويشتمه د روزي مبارکه دا افغان خیریه بنسر د خاصه دا کومک سوې وخت ته الله دې قبول کړي. الله دې اجر عظیم ورکړي دې خپل ته چې دا کومه خونه کړي دي دا غوړي او اوړه او د یوې میاشتې مکمل د خوراکي شان چای بوره او لوبیا نخود دا شان ټول برابر کړي دي دا فامیلو ته اوس یې دا دې توضیح کوم ضرورتمند خلکو ته خدای تعالی دې ستاسې خیراتونه قبول کړي. حاجی صاحب دا تقریبا سوالس پنځل شان دی یو کې یو ګونی وړې وکړل او بوتل غوړې نو بورا او چای او مکرونی او وریجې چاکلیټ صابون روب مال دا شان چې کوم شان سره کېدل نو دی یو فامیل د پاره دا شان ټول سبا د خیر دی فامیلو ته ورکړه نن دې دا شان سره تللی افغان خیریه ټولنې چې ډېره مننه کوو چې له موږ سره یې د مشکل په وخت همکاري وکړه. تشکری میکنم افغان خیریه بنسد به خاطر مشکلات تا این قرانتیز بیکاریز بیچارگیز دکه تشکری میکنم حکومت شما. خیلی